سلام ستړي مشیش په مو خیر ده شمشاد دولس بجو خبرې ټولګي ته خره اغلاست په پیل کې هم د خبرونو سر ټک افغان حکومت له طالبانو سره خبرې کوي په خوانی ولسمشر وایي دغه خبرې دې د آیس آی په دفترونو کې وشي د سولې تاسو ملاتړ کو کدا په امریکا په اسلام آباد کې کیږي کدا په خپل د پاکستان د استخباراتو په دفترو کې کیږي په هیواد هر ورځ سړی تودی تیریږي سیاسي ګوندونه هیڅ ملي برنامه نه لري د خلکو ملاتړ او د خلکو باور تر اوسه پورې په سیاسي ګروپونو په سیاسي تنظیمونو دومره نه ده راغلی خلک نور جنگ نه غواړي له څو ورځو راهیسې په بېلابېلو ولایتونو کې د جګړې پر ضد لاریونونه روان دي واشنگتن له مسکو همکاري غواړي خو روسیه وایي په سوریه کې مداخله به د داعش پر ضد مبارزه ستونزمنه کړي ستړي مشي اوس هم بشپړ خبرونه زه جان محمد مومندیم د افغان سولې واګې د پاکستان او امریکا په لاس کې دي پخوانی ولسمشر حامد کرزی د طالبانو پر ځای له پاکستان او امریکا سره پر خبرو ټینګار کوي ولسمشر محمد اشرف غنی هم د سولې خبرو مهم اړخ پاکستان بولی پخوانی ولسمشر حامد کرزی د سولې ټینګښت لپاره د ګڼو سفرونو سربیره د سولې مشورتي جرګه وغوښته او د سولې شورا یې جوړه کړه د ښاغلي کرزي د سولې هره غوښتنه مخالفو جنګیالیو په مرګونو او ګواښونو ځواب کړه ان تر دې چې د سولې شورا رئیس او مهم غړي ووژل شو خو د واکمنۍ تر پایه یې سوله ټینګه نه شوه اوسني حکومت هم پراخې هڅې پیل کړي چې ښاغلی کرزی ملاتړ کوي د سولې د هڅو ملاتړ کو کدا په امریکا په اسلام آباد کې کیږي کدا په خپل د پاکستان د استخباراتو په دفترو کې کیږي موږ د دې ملاتړ یو سوله د افغانستان خلکو پوښتنه ده او پر سر ولاړ لاره سمه ده بخې سم لارته چاره نه ده جز دا چې د پاکستان سره خبرو وسي او که پاکستان وایي د طالبان سره په پاکستان خبرو وسي دا هم صحیح خبره ده ویلی سي حامد کرزی د شمشاد سره په ځانګړو خبرو کې پر پاکستان تور پر کړ چې ګواکې هغه طالب مشران له منځه وړي چې سولې ته لیواله وي ښاغلي کرزی د طالبانو پر ځای له پاکستان او امریکا سره پر مذاکراتو ټینګار وکړ واک د بیګانو دی واک د پردو دی واک د پاکستان د فوج او د ایسای دی واک د امریکا او د امریکا د ملګرو دی لهذا تر هغه ورځې چې موږ په دې پونو ستوله او یو د بل سره کښېننو دا به هیڅ اثر ونه لري ولسمشر محمد اشرف غني چې د پخې عملیات لپاره جرمني ته تللی تېره ورځې له افغان ژورنالستانو سره د ویډیوي کانفرنس ته لاړی یو ځل بیا د جګړې پر ځای خبرې مهمې وویلې چې موږ باید خپل سیاسي مشکل طالبانو سره حل کړو د مذاکرې په مېز کې حل ځکه جنگ ده حل لار نداره نن ملکی طرفات مسئول چوب دید حکومت ده افغانستان فضل دخلای ملکی طرفات مسئول نداره د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې نږدې یوونۍ وړاندې د ملا عمر د مړینې خبر رابرسېره کېدو وروسته د طالبانو په غوښتنه وځنډېدې د طالبانو نوی مشر ملا اختر محمد منصور بیا په خپل لومړني غږیز پیغام کې خپلو جنګیالیو ته د وسلوالې مبارزې لارښوونه کړې وه چې د خلکو له توندو نیوکو سره مخامخ شو مدني بنسټونه ادعا کوي چې ګواکې د طالبانو پر وړاندې د حکومت سیاست روښانه نه دی مدني فعالان له حکومته غواړي چې د دولت ضد وسلوالو پر وړاندې یوه پرېږنده او څرګنده تګلاره خپله کړي او د ملا عمر د مړینې په اړه د خواخوږۍ غونډو ته اجازه ورنه کړي خو یو شمېر شنونکي بیا دا غوښتنې د سولې د روانو هڅو په زیان ګڼي د طالب مشر ملا محمد عمر تر مړینې وروسته په هیواد کې د روانې جګړې او د سولې د تازه هڅو په اړه د سیاسي ګوندونو مدني بنسټونو او دیني عالمانو په فکري لارو او لیدلورو کې څرګند توپیرونه لیدل کېږي یو شمیر کسان له طالبانو سره د سولې د خبرو پر دوام ټینګار کوي یو شمیر نور حکومت د طالبانو پر ملاتړ تورنوي او ځینې نور بیا له حکومت غواړي چې د طالبانو پر وړاندې روښانه سیاست غوره کړي دولت افغانستان باید رسما و به ګونه استراتژیک موقف خود را مشخص کند که حامی طالبان است و یا حمایتگر نیروهای امنیتی و مردم افغانستان همچنان حکومت باید سیاست خود در قبال طالبان را رسما روشن سازد
که این گروه مخالف سیاسی است و یا دشمن مردم افغانستان. مدنی بنسټونو همدارس د یوې اعلامیې په خپرولو سره له حکومت غوښتي چې د ملا محمد عمر د مړینې په اړه د خواخوږۍ غونډو ته اجازه ورنه کړي. هاخوا د ملي امنیت ریاست وروسته د کابل امنیت قمندانۍ هم ویلي چې په هیڅ صورت به د مړه سوي طالب مشر د فاتحې او خواخوږۍ غونډو ته اجازه ورنه کړي. ملا عمر دشمن سرباز ما، دشمن در مجموع رهبری یک جریانی را به عهده داشت که عملا اینمی حملات تروریستی را انجام می دادن. به هیچ وجه ما کسی را وقت نمیدیم که فاتحه شبی گیره، به هیچ وجه. خوی اشمیر شنون که بیاوایی که حکومت غواری ده باور فضا را منستا و طالبان په سیاسی بهیر که ارگرد کلی، نو ده دوی ده پخوانی مشر ده مرینی پا عرب پر جلودون که غندو دی بندیز نلکوی. دارنګه دلته د سولې خبرې جریان لري، نو موږ ته د افغان حکومت ته یو څه نرمخ په کار دی تر څو وکولی شو له مختلفو لارو څخه زغم پیدا کړو او د سولې خبرې ته لاره واره کړو. هاخوا پر ټولنیزو شبکو د طالبانو له خولې په خپرو سوو پیغامونو کې ګواښ سوی چې د ملا محمد عمر د مړینې په اړه پر غونډو د بندیز په بدل کې به د نورو مشرانو د تلین پر مراسمو هم بریدونه کوي. د سولې غوښتنه د ولس حق دی او په دغه برخه کې باید د دوی روحیه پیاوړې شي. چارواکي او قومي مشران ټینګار کوي چې هیوادوال باید له هیواد سره مینې د خاورې دفاع او سولې ته وهڅول شي. دا په داسې حال کې ده چې له دوه ورځو راهیسې په بیلابیلو ولایتونو کې د سولې د خبرو په ملاتړ سوله ییز لاریونونه کیږي. په دې وروستیو کې د سولې په خبرو کې پرمختګ د ولس هیلې راټوکولې وې، خو د طالبانو د نوي مشر څرګندونو او د جګړې پر دوام ټینګار دغه هیلې رژېدو ته نږدې کړي دي. د جګړې د دوام په اړه د طالبانو د نوي مشر له اعلان سره سم د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې خلکو د روغې جوړې په ملاتړ په سوله ییزو لاریونونو لاس پورې کړی دی. د ولس مشر سلاکار اجدین محمد سوله د ولس حق بولي او ټینګار کوي چې په هیوادوالو کې باید د هیواد پالنې د خاورې د دفاع او سولې روحیه پیاوړې شي. ولس د دغه ملت نه د دفاع دپاره د امادګۍ دپاره تشویق شي، خو هغې معنا دا نه وي چې موږ ولس ته د نورو جنګونو دپاره ولس تشویق کړو. حاجي دین محمد د قومونو او ولسونو پر یووالي ټینګار کوي او د دوی له همکارۍ پرته د سولې ټینګښت ناشونی بولي. هر څه د ملت د خیر دپاره وي، نو هغه هلته کیږي چې د ملت خلک په خپلو کې کینی. که دا د حکومت لوری دی او دا هم هغه خلک دي چې مخالفین دي، دوی د خپلې ښېګڼې دپاره یو طریقه یو لار باندې موافقې ته ورسیږي. هاخوا قومي مشران هم د سولې په پروسه کې د قومونو همکاري مهمه بولي. په افغانستان کې چې هر وخت داسې بې امنیتي راغلې ده، بې نظمي راغلې ده او بې اتفاقي راغلې ده، د مخالفو ډلو په مابین کې چې چا جوړ وروغه کړې ده هغه دغه قومونه دي، نو مهم رول ادا کول. که چېرته دې مشرانو ته په درنه سترګه وکتل شي او یو لږ حفاظت یې وشي، امکانات ورته برابر شي، سولې بمدغه مشران راولی، هیڅ څوک نشي راوسته، نه په جنگل کې، نه په توپال کې، نه په ټوپکل کې. قومي مشران قومي رول خورا ډیر مهم دی. کچیر همدغه قومونه د سولې پر وستو کې کار وکړي، په افغانستان کې سولې ډیر ضرورت لای شي. خو متاسفانه قومي مشران مخور کسان دي، دغه پروسې نه لګلري پاتې شوی دي، ځکه ستونزه نه حل کیږي. ټاکر شوی و چې د سولې دویم پړاو خبرې د تیرې جمعې په ورځ پیل شي، خو د ملا محمد عمر د مړینې له تاییدېدو او د نوي طالب مشر د جګړې له اعلان وروسته تر نامعلوم وخته وځنډېدې. دا چې د سولې د مخامخ خبرو لړۍ به بیا پیل شي که څنګه، لا هم معلومه نه ده. د پاکستان مشرانو جرګې له حکومت څخه غوښتي چې د افغان سولې د ځنډېدو او ملا عمر د مړینې په اړه دې خپل دریځ روښانه کړي. پاکستاني رسنۍ وایي د مشرانو جرګې رئیس رضا رباني له حکومته غوښتي چې د ملي امنیت سلاکار سرتاج عزیز دي په دې اړه د معلوماتو لپاره د جرګې غونډې ته ورولیږي. د طالبانو د پخواني مشر ملا محمد عمر د مړینې خبر د دغه ډلې په رهبرۍ شورا کې لوی درزونه پیدا کړل، د سولې خبرې ځنډېدلې او افغانان پر پاکستان بې باور شوي دي. د پاکستان مشرانو جرګې ظاهرا د همدغو اندېښنو او پوښتنو د ځواب موندلو په موخه له خپل حکومت غوښتي چې د افغان سولې د ځنډېدو او د ملا عمر د مړینې په اړه خپل دریځ روښانه کړي. د پاکستان د مشرانو جرګې رئیس رضا رباني تېره ورځ ناوخته د جرګې په غونډه کې له حکومت غوښتي چې د ملي امنیت سلاکار سرتاج عزیز په دې اړه د معلوماتو ورکولو لپاره
جرګې ته ورولېږي. د پاکستان د مشرانو جرګې رئیس ویلي د ملا عمر د مړینې په اړه د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت چوپتیا په نړیواله ټولنه کې د پاکستان پر ضد شکونه پیدا کړي. تر دې مخکې د مشرانو جرګې د غونډې پر مهال د پیپل ګوند سناتور فرحت الله بابر ویلي چې افغان حکومت د پاکستان د معلوماتو پر بنسټ د ملا عمر د مړینې اعلان کړی، خو پاکستانی چارواکو تر اوسه د افغان حکومت د دې ادعا په اړه څه نه دي ویلي. بابر وای که ثابت شي چې تر اسامه ورسته ملا عمر هم په پاکستان کې مړ شوی، نو پاکستان به د نړیوالې ټولنې لکلکو نیوکو سره مخامخ شي. ملا عمر دوه کاله مخ کې مړ شوی، نو په تیر اختر کې د هغه لخوا د اختر پیغام د چا لخوا خپور شو؟ په دې پیغام کې د ملا عمر له خولې د سولې د خبرو هرکلی شوی و. دا ټول کارونه چا د ملا عمر لخوا ترسره کول؟ د پاکستان سناتوران دا اندېښنه په داسې حال کې ښیي چې افغان حکومت وایي ملا عمر د کراچۍ ښار په یو روغتون کې وژل شوی او د طالبانو او نورو وسلوالو ډلو مشران هم په همدې هیواد کې دي. په پکتیا کې د سوله ییز لاریون ګډونوال پاکستان د افغان سولې د نوې پروسې د ګډوډولو په هڅو تورن کړ. دوی ادعا کوي چې د پاکستان پوځ ګواکې په همدې موخه د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې تاسیسات او د افغانستان پر خاوره توغندیز بریدونه پیل کړي دي. دغه مدني فعالان وایي که طالبان د پاکستان په اشاره د سولې له خبرو په شا شي، نو د ولس کرکه به نوره هم زیاته شي. پکتیاوالو په سوله ییز لاریون او یو غونډه کې د سولې له خبرو ملاتړ وکړ او وی ول که طالبان سولې ته را نشي، نو د ولس له غبرګون سره به مخ شي. لومړۍ ډله یې ځوانان، مدني فعالان، د ولایتي شورا استازي او د ښار اوسیدونکي وو چې د سولې شعارونه یې له ځان سره لیږدول او ویل یې جنګ بس دی، جنګ نه غواړو. دوی د سولې خبرې مهمې بولي، خو وایي چې پاکستان لا هم په دې برخه کې له زړه نه کار نه کوي او د سولې د خبرو د ګډوډۍ لپاره په افغان خاوره کې تاسیسات جوړوي او راکټي بریدونه کوي. ځوانان وایي که طالبان د سولې خبرو ته د پاکستان په اشاره حاضر نه شي، د ولس کرکه به نوره هم ورسره زیاته شي. کورنیو چارو کې ما مداخله ونه کړي، افغانان د پرېکړې خپل سرنوشت او خپلې پرېکړې ته تر څو خپل سرنوشت خپله وټاکي او دغه چارې چې تعینات دي نور مسایل دي په دغه کې ګاونډي هېوادونه لاسوهنه ونه کړي. هغه څوک چې په افغانستان کې لاسوهنې کوي د افغانستان امنیت خرابوي. هغوی ته زه دا پیغام لرم چې نور دی د افغانانو له ځورونې څخه لاس واخلي او کوای نخلي بیا به د افغانانو له جدي غبرګون سره مخ شي. په یوه بله غونډه کې دیني عالمانو د بیلابیلو ولسوالیو قومي مشرانو په دې موخه سره راغونډ شوي وو چې د سولې روانې خبرې ټکنۍ نه شي. د دیني عالمانو مشر مولوی خالقداد سوله د هیواد او ځورېدلي ولس لپاره مهمه بولي. څومره ستونزې چې موږ افغانانو سره مخامخ یو، دا په جنګ کې پاتې کېدل دي. څومره نظامونه چې ناکام شول، د ناکامۍ عوامل همدا وو چې په جنګ کې پاتې شول. څو ورځې وړاندې د ملا عمر ځایناستي ملا اختر محمد منصور په خپله لومړنۍ وینا کې طالب مشرانو ته ویلي وو چې په خپلو منځو کې سره متحد شي او د افغان دولت پر وړاندې جنگ ته دوام ورکړي. خو د هیواد پخواني ولسمشر حامد کرزي په ځانګړي مرکه کې له شمشاد سره ویلي تر څو چې د پاکستان او امریکي هیواد شخصي ګټې نه وي پوره شوې، جګړه به دوام ولري. ځوانان هم وایي پاکستان د طالبانو مشر د مرګ خبر دوه کاله پټ وساته او د هغه نوم او پیغامونو څخه د خپلو لیکو په منځ کې په دروغو استفاده وکړه او وایي چې له دا ډول کړنو دي طالبان درس واخلي. احمد الله احمدي، شمشاد راډیو تلویزیون، پکتیا. د کونړ ځوانانو او د مدني بنسټونو غړو هم د سولې د خبرو په ملاتړ لاریون وکړ. دوی د جګړې د دوام په اړه د طالبانو د نوي مشر څرګندونې وغندلې او دای د سیمې د استخباراتو غوښتنه وبلله. د کونړ ځوانانو او د مدني ټولنو غړو د لاریون په ترڅ کې د وسلوالو طالبانو د نوي نومول شوي مشر د سولې پر ضد خبرې وغندلې او د هغه څرګندونې د سیمې د استخباراتو وبللې. د اسداباد ښار د شهیدانو څلور لارې د یو ساعت لپاره د ترافیکو پر مخ تړل شوی و او لاریون کوونکو د سیمې د استخباراتي کړیو پر وړاندې شعارونه ورکول او یادونه یې کوله چې ملا منصور په هیواد کې د افغان دولت سره د جنګ اعلان کړی او د سولې د خبرو مخالفت یې خولې دی. دوی دغه څرګندونې په کلکه وغندلې او سولې د هیواد او ګاونډیو لپاره ګټوره وبلله او زیاته یې کړه هر څوک چې دا ډول سرګندونې کوي د افغان خاوري او ولس دښمنان دي.
قهرجنو لاریون کوونکو د گاونډیو هیوادونو نه غوښتنه وکړه چې د افغان حکومت په کورنیو چارو کې د لاسوهنې ډډه وکړي. موږ سوله غواړو، جنګ نه غواړو. هر څوک چې زموږ په خاوره کې جنګ غواړي، د افغانستان د مسلمان ملت دوست نه دی، دا زموږ دښمن دی. موږ ټول ځوانان مدني ټولنې بیا هم غواړو چې په افغانستان کې د امن لپاره کار وکړي. هغه ګاونډیان چې غیر مستقیم ډول زموږ په هیواد کې د جنګ لپاره لمن وهي. دا مولا اختر محمد منصور د سولې پر ضد خبرو په ټول هیواد کې د افغانانو احساسات را پارولي او په بیلابیلو ولایتونو کې دا ډول لارینونه ترسره شوي چې له دې وړاندې په دې ولایت کې دیني عالمانو، قومي مشرانو او جهادي قومندانانو هم دغه څرګندونې د یوې غونډې په ترڅ کې په کلکه غندلې وي. فضل وحید افکاری، شمشاد رادیو تلویزیون، کونړ. په افغانستان کې د طالب په نوم جګړه پاکستان پر مخ بیایي. په هلمند کې قومي مشرانو او مخبرو له دولت وغوښتل چې پر افغانانو د طالب په نوم د تپل شوې جګړې او په دې اړه چې د ملا عمر تر مړینې وروسته دا دوه کاله د مقابل لوري مشري چا کوله پلاتنې وکړي. د هلمند د ګرمسر ولسوالۍ قومي مخورو د یوې غونډې پر مهال وویل د افغانانو سره روانه جګړه د طالب نه بلکې د پاکستان څارګرې ادارې خپلو موخو ته د رسېدو په هدف په لاره اچولې ده. دوی وایي دا چې د طالبانو مشر دوه کاله وړاندې وژل سوی، تر اوسه د افغانانو د وژل کېدو او په افغانستان کې د روانې جګړې رهبري د چا له کومې خوا ورکول کېده. قومي مشرانو ګواښ وکړ دا چې د طالب په نوم د پاکستان دولت پر افغانانو جګړه تپلې، نو دوی هم آماده دي چې د پاکستان پر وړاندې په خپله ودرېږي. دا اوس بسپات ورسېدل چې د دغه جنګ را پیلي د ازمر د مرګ پای وي زموږ د وطن د خرابېدو په دا یې سای ورکول. څوک ولې به موږ د پاکستان دغه غلامان تر لاس لاندې ژوند کوو دا نه منو. پاکستان په دې پوه شو چې دا خلک سولې ته نږدې سو سره دا سره یو لاس کېږي. دوی نه یوازې د خپل دولت او نظامي ځواکونو څخه خپل کلک ملاتړ اعلان کړ، بلکې په افغانستان کې د سولې د ټینګښت غوښتنه هم وکړه. قومي مخور وایي افغان دولت ته پکار ده نور د پاکستان د لاسوهنو او د هغوی د هدفونو مخه په کلکه ونیسي. موږ سوله د سولې طرفدار چې په افغانستان کې هر څوک جنگ جوړوي، چې عالم جوړوي، چې اشرف غنی جوړوي، چې عبدالله جوړوي، چې محمود جوړوي، چې حکومت جوړوي، موږ د دې خلاف د طالبان جوړوي. پاکستان چې موږ په خاورو باندې دوی تیارې کې یو غواړي چې د افغانستان څخه خپل د خاورې یو پنځمه صوبه جوړ کړي، خو الحمدلله دې فکر ته به ونه رسېږي. دغه قومي مخاور وایي که افغان دولت ورته امر وکړي، دوی آماده دي چې د خپل امنیتي ځواکونو سره یو ځای د هیواد د پولو څخه د سر په بدله هم ساتنه وکړي. ګرمسر ولسوالۍ که څه هم د ګاونډي هیواد پاکستان سره پر پوله پرته ولسوالۍ ده، خو دمګړۍ د یاد ولسوالۍ د ولسونو په پراخه مرسته یې امنیتي چارې د پوره ډاډ وړ او د هیواد په سطح د یوې نمونې په توګه یادولی سو. سردار محمد سروري، شمشاد رادیو تلویزیون، هلمند. سیاسی ګوندونه د هیواد د امنیتي او اقتصادي وضعیت د ښه کېدو لپاره هیڅ پروګرامونه نه لري. شنونکي وایي سیاسي ګوندونه د فعالیتونو د کمزورۍ او د کاري طرحو د نشتوالي له کبله د ولس له ملاتړه بې برخې دي او له همدې کبله په مهمو مسایلو کې پر حکومت فشار نشي راوړلی. یو شمیر سیاسي ګوندونه اقتصادي ستونزې د خپلو چارو پر وړاندې ستر خنډ بولي او ځینې مشران تورنوي چې ګواکې له بهرنیو هیوادونو پیسې اخلي. په افغانستان کې د سیاسي ګوندونو شمیر لسګونو ته رسیږي، خو په مهمو ملي مسایلو کې تر اوسه د فعالیتونو اغیز نه دی احساس شوی. د چارو شنون کې وایي چې تیر ته په کتو لا هم خلک له سیاسي ګوندونو ویره لري او ګوندونو د امنیتي او اقتصادي وضعیت لپاره د ملي پروګرامونو د نه موجودیت له کبله ولسي ملاتړ نه دی ترلاسه کړی. دوی وایي ډیری ګوندونه د ملت فکري زیږنده نه ده او د پروژو په بڼه رامنځته شوي چې د کمزوریو فعالیتونو له کبله په حکومت فشار نه شي راوړلی. د خلکو ملاتړ او د خلکو باور تر اوسه پورې په سیاسي ګروپونو په سیاسي تنظیمونو دومره نه ده راغلی، او هغه علت دا ده چې پخواني سیاسي جهادي ګروپونو چې کوم مشکل جوړ کړی و، نو خلک یو قسم ته یره لري. په یو فکر ولاړ وي او دغسې یو فکر د یو رهبریت راجیک شي او هغه فکر داسې وي چې یو ملي فکر وي، د ملت د ګټو په اساس وي، خلک یې ملاتړ وکړي. یعنی دغسې یو څه نه لیدل کېږي، ځکه دغه سیاسي ګوندونه چې دي نه پرمختګ کولی شي او نه کوم مثبت تاثیر لرلی شي. یو شمیر سیاسي ګوندونه اقتصادي ستونزې د خپلو چارو پر وړاندې ستر خنډونه بولي او وایي چې آن په ولایتونو کې د دفترونو د پرانستلو او د خلکو د جذب ظرفیت نه لري.
دا حزب وفاق اسلامی افغانستان مشر بسم الله شیر وایي یو شمیر ګوندونه د ملي شتمنیو د لوټلو په حکومت کې دا ونډې او د بهرنیو هیوادونو په ترلاسه کیدونکو پیسو پراخ فعالیتونه کوي. بعضی هست که توانی ازیر نداره که و نمیخوای هم که مثل بعضی احزاب سیاسی دیگر در کنار براون استاد چون در کنار یک کشور دیگی یعنی از او پول گرفتی مثل حکومت ما به او خدمت میکنی. په دیموکراتیکو ټولنو کې د ټاکنو ترڅنګ ګڼو ملي مسایلو کې د ګوندونو ونډه زیاته او پر حکومت د فشار تر ټولو ځواکمنه وسیله بلل کېږي. خو افغانستان کې حکومتونه د ګوندونو پر ځای له جهادي څیرو سره په مهمو مسایلو کې سلا مشورې کوي. د عدلي وزارت څه موده وړاندې ویلي و چې په هیواد کې به د سیاسي ګوندونو او مدني بنسټونو فعالیتونه وارزوي او د جواز پر شرایطو به یې له سره غور وشي. په فاریاب کې خلکو د خپلو سرونو ساتلو لپاره وسله پورته کړې ځکه وسله والې سرونه غوڅوي. ولسي خلکو د طالبانو پر ضد پراخ پاڅون کړی او د دې جګړې لپاره یې ځمکې او څاروي هم پلورلې دي. خو ویل کېږي د خلکو له دې ناچارۍ ځینې مشخصې کړۍ ګټه پورته کوي. د شمال په فاریاب ولایت کې د امنیتي ځواکونو ترڅنګ ظاهراً ګڼ شمېر ولسي خلکو هم د طالبانو پر وړاندې وسله پورته کړې. د پاڅون کوونکو شمېر کره معلوم نه دی خو سیمه ییز چارواکي وایي د خپلو سیمو د ساتلو په موخه یې څاروي ځمکې او د کور وسایل پلورلي. ګاو ګوسفند خود فروختن مردم از همه چیز گذشتن که سلا خریدن. ای چند تومر میخورد لپای؟ دا هم هغه ټپی پاتون کوون کې دي چې د خپل سیمې ساتلو لپاره لزان هم تیر دي. سر ما جواب میکنه ما الحمدلله مسلمان است ما خودم دفاع میکنم. حالا یک پای ما قطع شده لنگ شده است چه دیگه است ما اینا را همچنان به خاطر دفاع ننگ نامس خود برای ننگ نامس خود هم باز ایستاد میشه. مردم حتی مال معاشیشان پرختن سلاح خریدن در مقابل طالبا. ما اگر گزارش یک ماه را بگم تلفاتی که از مردم شده خیزشی مردمی شده در تخمین 30 نفر شده باشه. تا امروز دین شوام تلفات دادن در این تاریک در المار بود اونجا هم تلفات دادن. ما البته جسدایشان آوردم در این طرفاختی و طرفات دفن کردیم. تلفات هر روزه هسته هر روزه اضافه شده میره. په ولسی جرګه کې د فاریاب د خلکو استازي وایي په فاریاب ولایت کې د ولسی پاڅون کوونکو یوه برخه د دو حزبونو جمعیت او جنبش له لورې ملاتړ او رهبری کیږي. بخش از خیزش های مردمی بدون تردید درجه دو حزب حاکم جنبش ملی اسلامی افغانستان و حزب جمعیت هستند و اینها قماندان های سابقه دارن و در مناطق نفوذ دارن، هم نفوذ مردمی دارن و هم نفوذ نظامی دارن. بخش از اینها از جانب دو حزب رهبری میشه و حمایت میشه. اندیښنې تر ډیره دا دی چې په شمال کې د طالبانو د ځپلو لپاره شخصي ملیشې رامنځته شوې هغه څه چې امنیتي چارواکي ردوي. د ملیشې سازي په هکله ما څه نه دي اورېدلي، ولې خو دومره ویلی سم چې د خیزشای مردمی په نامه د پخوا څخه دلته ډېر خلک مسله وه چې د خپلو ساحو امنیت یې نیوي. پخواني حکومتي چارواکي او سیاسي شنونکي د ملیشو جوړول د هیواد په ګټه نه ګڼي. ملیشه سازي د افغانستان د ګټو لپاره نه کیږي، د افغانستان د دفاع په خاطر باندې نه کیږي، بلکې د محلي قومندانانو ترمنځ د قاچاقو زورواکیو او سیمو نیولو او سیمو د واک لرلو په خاطر باندې کیږي. زه ملیشه سازي سره مخالف یم. د فاریاب د بیلابیلو ولسوالیو نه جګړو په سلګونه کورنۍ بې ځایه کړي چې دا مهال په سختو شرایطو کې ژوند کوي. د مور نوم کومې چې خبرې وکولې ګلببي نومېږي او د روژې وایي په درېیم دلته د سیمې ته راکډه شوي د جګړو له امله. دوی په خپلو خبرو کې ویلې چې دوی ماشومان دلته ډوډۍ نه لري یا تا د شپې وږي څملي. اونجا جنگ شد خانه را در دادن طالبا ببینین از دست طالبا فرار کرد. نه جای ما رفته میتونیم نه چی اینا اینجا خواستم توش نه توش نه اینا اینجا خواستم. اوس د ولسمشر لومړی مرستیال عبد الرشید دوستم د فاریاب د امنیتی وضعیت د کابو کولو لپاره یاد ولایت کې دی او فاریاب میشتو ته ډاډ ورکړی چې په امنیتی وضعیت کې به مثبت بدلون رامنځته کړي. په کابل کې په دوه ورنیو کې له 200 ډیر کسان د بیلابیلو جرمونو په تور نیول شوی دي. د کابل پولیس وایي له دغو کسانو سره یو شمیر وسلې، مهمات
او نشیتو که هم نیول شوی دی. په پلازمینه کابل کې د جرایمو د مخنیوي او د امن نظم د ټینګښت هڅې چټکې سوي دي. د کابل پولیس وایي د دغو هڅو په لړۍ کې یوازې په تیرو دوو اونیو کې له 200 ډیر کسان نیول سوي دي. د کابل امنیه قمندان لوی پاسوال عبدالرحمن رحیمی وایي دغه کسان په سړی تښتونه، غلاو، ترهګریزو فعالیتونو او د ناقانونو وسلو د ګرځولو په ګډون په بیلابیل جرمونو تورن دي او له یو شمېر وسلو، مهماتو او نشي توکو سره لاس په لاس نیول سوي دي. طی دو هفته گذشته پلیس کابل بعد از گرفتاری تعداد 205 تن منظنونین در پیوند با 117 قضیه جرمی دستاوردهای قابل ملاحظه را نصیب شده. امنیه قمندان زیاتوی تر دې وروسته په کابل کې د جاریحه وسلو پلورونکي هم نیسي او د قانون منګول ته سپاري. عملیات وسیع راضی به جمع کسی که دست به فروش چاقوهایی که اونا توسط از او ولگردا مردم آزار و اذیت میکنه، مردم ما مجروح میشه، پنجه بکس بگویم یا بکس پنجه که مو وسایل فلیزی که جور شده اونا را و سایر اجناس یا لوازم یا وسایل جرمی را که او را ما جواب مواری کردیم. د کابل پولیسو همدار از پتیل چې تر دې وروسته هغه روژ دی او بیکار ځوانان هم ونیسي چې په شهر او کوڅو کې خلک زوروي. د کابل امنی قمندانۍ له عامې روغتیا وزارت وغوښتل چې د روژدو کسانو درملنې ته پام ډیر کړي. د لومړي ځل لپاره معلولینو ته په کور دننه برېښنایي ویلچیر جوړ شو. ویل کېږي دغه ویلچیر د افغانستان لپاره سویډن کمیټې د تخنیکي برخې کارکوونکو جوړ کړی او د بیټرۍ پر مټ چلیږي. په ننګرهار کې د سویډن کمیټې چارواکي وایي دغه بایسیکل د 3000 افغانیو په لګښت د 14 میاشتو په موده کې جوړ کړي. په ختیځ کې د افغان معلولینو د بیا رغونې پروګرام د تخنیکي ورکشاپ مسؤول عزیز الدین وویل دغه ویلچیر یا بایسیکل د یاد ورکشاپ تخنیکي کارکوونکو لخوا د 14 میاشتو په موده کې په دې موخه جوړ شوی څو معلولینو ته د تګ راتک پر مهال اسانتیاوې برابرې کړي. د زیاته کړه دغه څلور ټیریزه ویلچیر د بیټرۍ په واسطه حرکت کوي او بیټرۍ په دغه ویلچیر کې د نصب شوي ډاینامو په واسطه چارجیږي. بیټرۍ نه برق راځي، یو موتور هم نصب کړی چې دا موتور بیټرۍ موتور ته حرکت ورکوي. البته د موتور قوان دومره نشته چې دا مکمل ویلچیر په حرکت راولي. بیا دې موتور ته موږ یو ګیر بکسه چې تقریبا د دغه موتور حرکت 15 چنده دا قوي کوي او د موتور چې انرژي ګیر بکس ته ورځي ګیر بکس یې اتیا کرته قوي کوي او د پنجګلټون د حرکت باعث ګرځي ویلچیر حرکت کوي. نظیف الله هغه افغان معلول دی چې په خبره یې په خواهی په خورا ستونزو کې تګ راتګ کوو، خو وایي د دغه بایسیکل په جوړېدو سره یې ستونزې هوارې شوي دي. د یو ملګري د سویډن کمیټې څخه غوښتنه کوي چې د نورو معلولینو د ستونزو حل لپاره د دغه ډول نور بایسیکلونه هم جوړ کړي. مکتب تقریبا موږ نه په 3 کیلومتره لرې په دغه ویلچیر باندې زه تلم او ډېرې مشکلات وو. بعضې وخت داسې راته چې هفته کې په 3-4 ورځې نه تلم د لارې د مشکلاتو له خاطره، او دغه ویلچیر چې بایسیکل چې جوړ شوی د بیټرۍ په واسطه ځي 10 کیلومتره وي په 10 کیلومتره وي معلول پکې په سهولت کې اتلی شي. د خپل دفتر نه دا دغه کو چې دې سره دغه وکړي چې مواد او شیونه پوره کړي چې موږ نور میبین دپاره مخ په وړاندې حرکت وکړو. په ختیځ کې د سویډن کمیټې د افغان معلولینو د بیا رغونې پروګرام مشر سلطان محمد ناصری وایي دغه برېښنایي ویلچیر به په ځانګړې توګه هغو معلولینو ته ورکول کېږي چې په فزیکي ډول کمزوري وي او یا هم د نورو ویلچیرونو چې د لاس په زور چلیږي د چلولو ځواک ونه لري. یا برقي ویلچیر چې دا زموږ د تخنیکي ورکشاپ یو نوښت دی. البته موږ به د باندې ډېره پلټنه تقریبا د یو کال نه په زیاته موده کې دا علم په دې وتوانېدلو چې یو نو وخت رامنځته کړو او برقي انرژي باندې ویلچیر جوړ کړو، او کله چې موږ په ده باندې تر یو کال زیات موده وخت مصرف کړی دی، په ده باندې موږ منابع مصرفي کړي دي، نو دا د دې ښکارندوی دی چې دې پروسې ته به موږ ادامه ورکوو. د سویډن کمیټې د چارواکو پر وینا تر دې وړاندې هم د معلولینو د فزیکي بیا رغونې د تخنیکي ورکشاپ کارکوونکو لخوا د معلولینو د اسانتیاو په موخه په مرستندویو وسایلو کې ګڼ شمېر نوښتونه رامنځته شوي دي. عبداللطیف احساس، شمشاد راډیو تلویزیون، ننګرهار. په کابل کې د مور په شیدو د تغذیه نړیواله اونۍ ونمانځل شوه. د عامې روغتیا وزیر ډاکټر فیروز الدین فیروز وایي د مور د شیدو په وسیله
تغذیه تر 15 درصد سلنه د ماشومان د مړینې احتمال راټیټي. نوموړي زیاته کړه چې پوډري شیدې د ماشوم روغتیا ته زیان رسوي او ډیر ژر به هیواد ته په واردولو بندیز ولګول شي. پیام مایست که وزارت صحت عامه مصمم است از شیر پودری که ما شدیداً علیش مخالف هستیم، این سیاست جهانی است، هیچ وقت طرفدار نیستیم که شیر پودری یا شیر مصنوعی جای شیر طبیعی و تحفه خداوندی را بگیره. از او خاطر در پالیسی های ما است که ما کاملا وارد کردن شیر خشک در افغانستان ممنوع قرار میتیم و خصوصا اگر 100% ممنوع نشه برای مادران توصیه را میکنیم که هیچ وقت از شیر خشک استفاده نکنیم. خوست والی په خپل سل ورځني پلان کې د امنیت ټینګښت ته لومړیتوب ورکړی. والی د یو مطبوعاتي کنفرانس پر مهال پر خپل سل ورځني کاري پلان خبرې کولې. وویل چې د ټولو کارونو د خطر سره کېدو لپاره اړینه ده چې امنیت ډاډمن شي. والی خوستوالو ته د زیرې په ډول وویل چې تر ټولو وړاندې به د هوایي ډګر چارې پیل کړي او ورپسې به د یو شمېر نورو پروژو چارې هم پیل شي. د خوست والی سل ورځنی پلان پر مختلفو برخو راڅرخي. د ځمکو د غصب پر وړاندې مبارزه، د عدلي او قضایي ارګانونو سمونه، د معارف وده، صنعتي فابریکو ته زمینه برابرول، د روغتیایي ستونزو هواری، په ادارو کې د نوو ځوانانو ګمارل، د نشه یي توکو د خرڅلاو مخنیوی او یو شمېر نورو پرمختګونو او د ستونزو لرې کولو ته په دې پلان کې اشاره شوې ده. خوست والی وایي چې د دې ټولو په سر کې به د امن ټینګولو ته خاصه پاملرنه وکړي تر څو ښه حکومتداري وکړي. امنیت زما د کاري لومړیتوبونو په سر کې قرار لري. هغه څه چې د امنیت په وړاندې ګواښ لیدل کېږي، که هغه نشه یي توکي دي، که د هغوی قاچاق ده، که د هغوی پلور ده، او که د دې تر څنګ نور موضوعات دي چې هغه جرایم شمېرل کېږي، که هغه اختطاف ده، موټر تښتونه ده، هر نوه کوچنی او غټ جرم وي، د دغه په وړاندې یو مشخص میکانیزم جوړول او د دغه میکانیزم د تطبیق لپاره لازمې هلې ځلې تر څو وکولی شو د قانون د حاکمیت لپاره یو ښه چاپېریال او ښه بستر رامنځته کړو. د خوست هوایي ډګر ستونزه چې لای هم چارې په ټپه ولاړې دي او خوستوالي تر نورو پروژو وړاندې غوښتنه کوي. خوستوالي حکمخان حبیبي په اړه خوستوالو ته زیری ورکوي او ژمنه کوي چې تر ټولو پروژو وړاندې به په نږدې راتلونکي کې د هوایي ډګر چارې پیل کړي. خو تر هغې وړاندې هم د هوایي میدان په برخه کې زما اراده دا ده چې لومړنۍ پروژه چې په کار پیل وسي او د خوست ولسونو ته زیری وي، دغه پروژې په برخه کې دا زما د پلان جز ده. په دې سل ورځني پلان کې راغلی چې په درو میاشتو کې به یو شمېر پروژې پیل شي، د دولت او خلکو ترمنځ به فاصله راکمه شي، عصري ټکنالوژي به زر تر زره وده وکړي او له فساد سره به جدي مبارزه پیل شي. خوست والی په داسې حال کې خپل سل ورځنی کاري پلان له رسنیو سره شریکوي چې ولسمشر محمد اشرف غني له ولیانو غوښتي چې خپل سل ورځني کاري پلانونه جوړ او ولسمشرۍ ماڼۍ ته وسپاري. اقتصادي خبرونه هم شته خو تر ځنډ وروسته وړاندې کېږي. ستړي مشي اوس هم څو اقتصادي خبرونه. د ټاپي پروژې د چارو د عملي پیلېدو نیټه لا هم معلومه نه ده. اوس د دغې پروژې غړو هیوادونو په تایل چې د عشق آباد په غونډه کې د دغې پروژې د امنیت کنسرسیوم او داوطلبۍ په اړه خبرې وکړي. وړاندې ویل شوي وو چې عملي چارې به یې د 2015 کال په وروستیو کې پیل شي. د قانون او پیټرولیم وزارت د پیټرولیم سرپرست قطبالدین قایم رسنیو ته وویل چې د ټاپي پروژې د عملي چارو پیل وخت ته اړتیا ده او اوس د دغې پروژې پر اساسي مسایلو خبرې روانې دي. نوموړي وویل ډاډمن نه دی چې د دغې سترې پروژې عملي چارې دې پر ټاکلې موده پیل شي. ټاکل شوی وه د ټاپي عملي چارې د روان زیږدیز کال په ډسمبر کې پیل شي. وړاندې پاکستانی رسنیو د دغه هیواد د لومړي وزیر نواز شریف له خولې ویلي وو چې د دغې پروژې د عملي چارو لړۍ به د روان کال په دسمبر میاشت کې پیل شي. د هندوستان لومړي وزیر نریندرا مودي هم رسنیو ته ویلي چې کنسرسیوم ته د دغې پروژې د سپارلو کار به د روان زیږدیز کال په سپتمبر کې بشپړ شي. د ګازو نل لیکې د دغې پروژې تړون په 2010 کال کې د څلورو هیوادونو افغانستان، ترکمنستان، هندوستان او پاکستان ترمنځ لاسلیک شو. د دغې پروژې له مخې د ګازو نل لیکه د افغانستان له لارې ترکمنستان څخه پاکستان او هند ته غځول کیږي. د ټاپي پروژې له پیل سره به هر کال افغانستان یوازې د ترانزیت په برخه کې 300 میلیونه ډالر ترلاسه کوي
اقتصادي کارپوهان دغه پروژه د افغانستان د اقتصادي پرمختګ او ځان بسیا لپاره خورا مهمه خو له جدي امنیتي ستونزو سره مخامخ بولي. د ترانسپورت وزارت چارواکي دا کوي چې د هرات د اسلام کلا بندر ډیری عواید تاسو نست کیږي. د ترانسپورت وزیر محمد الله بتاش چې په یوه دوه ورځني سفر هرات ته تللی، په دغه بندر کې د پارکینګ او نور اسانتیاو نه موجودیت هغه ستونزې یادوي چې له امله یې عواید له کمی سره مخ شوي دي. د ترانسپورت وزیر محمد الله بتاش چې د هرات د اسلام کلا او ترغونډۍ بندرونو د ترانسپورت وضعیت د څېړلو په موخه هرات سفر کړی، په دې برخه کې د یو لړ ستونزو د موجودیت څخه خبر ورکوي. محمد الله بتاش وایي د اسلام کلا بندر په ځینو برخو کې د قانون حاکمیت د دې لامل شوی چې یو شمېر لوی شرکتونو ځینو کړیو ته په غیر قانوني توګه پیسې ورکړي. نوموړی وایي په بندر کې یو شمېر قومي او سمتي ډلې رامنځته شوي چې له امله یې د بندر یوه اندازه زیات عواید حیفمل کیږي. وایي یک باج بسیار کلان است که شرکت های ترانسپورتی ما به گروه های قومی می پردازند و حتی چیزایی را که ما شنیدم مردم یا شرکت های ترانسپورتی در اونجا ارتباط دادند که از این عواید حتی مخالفین هم استفاده می کنند و این برای ما خیلی دردآور بود. د ترانسپورت وزیر وای په اسلام کلا بندر کې د ماستر پلان عملی کول، د لوی بارونکو موټر لپاره د پارکینګ نشټوالی او په ځینو برخو کې د فساد موجودیت هغه ستونزې دي چې له امله یې عواید یې له کمی سره مخ شوي. محمد الله بتاش وایي افغانستان له ایران سره د ترانسپورت په برخه کې شوي هوکړې عملي کړې، خو ایران لا هم په خپله خاوره کې په غیر قانوني توګه د افغان سوداګرو له مالونو څخه پیسې اخلي. په نام خاک پولی، په نام ورق برگې سبز و غیره مسایل تا هنوز اونمو باجگیری ها در ساحه کشور دوست ما ایران از وسایط باربری ما بخصوص جریان داره. نوموړي له ایراني چارواکو څخه وغوښتل تر څو د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ په برخه کې کړي ژمنې عملي کړي. محمد الله بتاش وایي په اسلام کلا بندر کې د فساد د مخنیوي لپاره اړینه ده چې د پیسو ورکولو سیستم له فزیکي آلات څخه برېښنایي سیستم ته واوړي. شرف الدین کاکړ، شمشاد راډیو تلویزیون، هرات. د هلمند والی میرزا خان رحیمی له قومي مشانو او مخابر د پوهنې په برخه کې مرسته غوښته. په دغه ولایت کې اوس هم تر سلو ډیر ښوونځي د امنیتي ستونزو له کبله تړلي او تر سلو ډیر نور بیا ودانۍ نه لري. هخوا د هلمند په نادلي کې د بریتانیا د 14 میلیون افغانیو مرستې په لګښت رغول شوی ښوونځی نن پرانیستل شو. دغه ودانۍ چې د هلمند نادلي ولسوالۍ په زرغون کلي کې شاوخوا اووه کاله وړاندې د وسلوالو طالبانو له لورې سوځوله سوې وه، خو یو وار بیا د زده کوونکو پر مخ جوړه او ګټه اخیستنې ته وسپارل سوه. د پوهنې د ریاست چارواکي وایي یاده ودانۍ چې د یوه کال په موده کې د بریتانیا هیواد په مرسته په 14 میلیونه افغانیو په لګښت په دوه پوړه کې جوړه سوې، په کې د اړتیا وړ ټولې اسانتیاوې هم په پام کې نیول سوي دي. دوه پوړه شپاړس ټولګیزه تدریسي ودانۍ، یوه حتوي دیوال، تشنابونه او یوه حلقه د اوبو څښلو برمه. د انګلستان د سفارت په مرسته یا د سپټ پروګرام لخوا ورته بودجه ورکړل شوې ده. په ورته وخت کې د هلمند والی میرزا خان رحیمي ژمنه کوي چې په یاد ولسوالۍ کې به د پوهنې په برخه کې د هر ډول پرتو ستونزو په له منځه تلو کې پوره هڅه کوي. هغه د قومي مخورو څخه پوهنې ته په وده ورکولو کې د ولس مرسته اړینه یاده کړه. زموږ په نور هم کوشش وکړو چې د دادې پاکاتب هغه معالاتو کې چې کوشنانو ته هلکانو ته مشکل در تک و را تک نور حق پروگرامون هم تنظیم کو او دی تعمیرو پا حق را آقا تعمیرو نسی مکاتب تعمیر نلری موگا کتول امکاناتو سدی ولایت پس سطح سلام مرکز او سلام دونرانو نا موگا کدو بندی و جدی تلاش و پس انشالله دا مشکل هم حل کو. د نادلي ولسوالۍ د پوهنې مدیر وایي د تشکیل مخې یو دېرش ښوونځي لري چې ټول یې فعال او دا مهال په کې 14,500 زده کوونکي په زده کړو بوخت دي چې له ډلې یې 4,000 نجونې دي. نوموړی وایي د نوې ودانۍ په جوړېدو سره یو دېرش ښوونځیو له ډلې نه 14 په اساسي توګه ودانۍ لري چې د 4 نورو د جوړېدو چارې یې په بشپړېدو دي. 14 فعاله ودانۍ لرو چې هغه شاګردان پکې تدریس کوي، خو متاسفانه هغه ودانۍ چې مخکې جوړې شوې دي د شاګردانو د زیاتوالي له کبله درسي خونې کفایت نه کوي، هغه درسي خونو ته نور هم ضرورت دی. او درې بابا نورې ښوونځي چې ودانۍ یې اوس تر کار لاندې دي هغه تر اوسه په معارف ته نه دي سپارل شوي چې د هغو په شمول باندې به نو 13 بابا ښوونځي دپاره موږ ودانۍ ولرول. یاد دی چې په ټول هلمند کې د 315 اتیا ښوونځیو د ډلې څخه 200 فعال او پاتنوري بند دي چې 103 اویا ښوونځي ودانۍ لري، 102 زره زده کوونکي پکې زده کړې کوي چې 15,000 نجونې دي. خو لا هم په دې ولایت کې شاوخوا 100,000 زده کوونکي د زده کړو څخه بې برخې دي. سردار محمد سروري، شمشاد راډیو تلویزیون، هلمند. او اوس هم په کابل کې د اسعارو خوراکتوکو بای
نه سلویخ کلو وړه یو زرو درې سوه او شل افغانۍ، څلېرویشت کلو وریجې یو زرو اووه سوه افغانۍ، څوارلس کلو غوړي زر افغانۍ، یو کلو غوښه دوه سوه اتیا افغانۍ، یو کلو بوره اته دېرش افغانۍ، یو کلو ګاز څلوېښت افغانۍ، یو لیتر ډیزل څلوېښت افغانۍ او یو لیتر پټرول افغانۍ. یو امریکایی ډالر پیرودل یو شپیت افغانۍ شپیت پوله، پلورل یو شپیت افغانۍ پنځه شپیت پوله. یو ایرو پیرودل یو شپیت افغانۍ شل پوله، پلورل یو شپیت افغانۍ څلوېښت پوله. یو پاوند پیرودل څلور نوي افغانۍ دېرش پوله، پلورل څلور نوي افغانۍ پنځوس پوله. یو د سعودي ریال پیرودل شپاړس افغانۍ لس پوله، پلورل شپاړس افغانۍ شل پوله. د اماراتو یو درهم پیرودل شپاړس افغانۍ شپېته پوله، پلورل شپاړس افغانۍ اویا پوله. زر هندۍ کلدارې پیرودل نه سوه شپېته افغانۍ، پلورل نه سوه اویا افغانۍ. زر پاکستانۍ کلدارې پیرودل پنځه سوه نوي افغانۍ، پلورل پنځه سوه دوه نوي افغانۍ. او زر ایراني تومانه پیرودل اتلس افغانۍ څلوېښت پوله، پلورل اتلس افغانۍ اویا پوله. بهرني او سپورتي خبرونه هم شته، خو تر ځنډ وروسته وړاندې کېږي. اوس هم بهرنی خبرونه. مسکو په سوریه کې د واشنگتن لخوا له روزل شوي جنګیالیو سره د مرستې غوښتنه رد کړه. د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری له خپل روسي همپوړي سرګي لاروف غوښتي وو چې د دغو جنګیالیو په ملاتړ هوایي بریدونه وکړي. لاروف دغه پریکړه د نړیوالو قوانینو پر خلاف بللې چې د ده په وینا د داعش او ترهګرۍ پر ضد مبارزه به ستونزمنه کړي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف وایي د سوریې د حکومتي ځواکونو پر ضد د امریکا نظامي عملیات به د داعش او نورو ترهګریزو ډلو پر وړاندې مبارزه نوره هم پیچلې کړي. سرګی لاروف دغه خبرې وروسته تر هغې وکړې چې د امریکا دفاع وزارت وویل په سوریه کې به د هغو جنګیالیو څخه د دفاع په خاطر هوایي بریدونه پیل کړي چې د امریکا لخوا روزل شوي دي. سرګی لاروف د متحده ایالتونو له دغې پریکړې سره غبرګون څرګند کړ او دغه پریکړه یې د نړیوال قانون خلاف وبلله. В данный момент главной угрозой دغه پریکړه ناقانونه ده او د روانو هڅو پر ضد ده او په عمومي ډول د نړیوال قانون پر وړاندې ګواښ دی او د داعش، نصرا او نورو ورته ډلو په ګډون د ترهګرۍ پر ضد د مبارزې په لارو چارو کې ستونزې رامنځته کوي. روسیه د سوریه په څلور کلنه جګړه کې د بشر الاسد د حکومت پلوي کوي او له دغه رژیم سره سیاسي او نظامي مرستې کوي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف د خلیج د همکارۍ او شورا غونډه په څنډه کې د امریکا او سعودي عربستان د بهرنیو چارو له وزیرانو سره د سوریه د روان حالات په اړه خبرې وکړې او زیاته یې کړه چې د سوریه د روانې جګړې د پای ته رسولو لپاره د ټولو ډلو ترمنځ خبرې اړینې دي. سرګی لاروف همداراز زیاته کړه چې روسیه د عراق او سوریه له حکومتونو څخه یوازې د داعش سره د مبارزې لپاره نظامي او تخنیکي مرستې کوي. هاخوا بریتانیا وایي چې د عراق له پوځ سره به د داعش پر ضد مبارزه کې مرستې ډېرې کړي. د بریتانیا دفاع وزیر مایکل فالن د بغداد د سفر پر مهال ویلي چې پر داعش به د بریتانیا هوایي بریدونه تر 2018 کال پورې دوام وکړي. د بریتانیا د دفاع وزیر میکایل فالن وایي بریتانیا به د عراق له پوځي ځواکونو سره د داعش پر ضد مبارزه کې خپلې همکارۍ ډېرې کړي. نوموړي همدارا زیاته کړه د بریتانیا هوایي ځواک به په دغه هیواد کې پر داعش خپلو هوایي بریدونو ته دوام ورکړي. د بریتانیا د دفاع وزیر د خبرې په داسې حال کې کړي چې په دې وروستیو کې د امریکا په مشرۍ ایتلافي ځواکونو هم په دغه هیواد کې پر داعش خپل هوایي بریدونه ډېر کړي دي. د امریکا د پوځ په وینا په دې وروستیو هوایي بریدونو کې داعش ته درنه مرګ ژوبله اړولې او د هغوی یو شمېر لېږدونکي وسیلې په نښه کړي دي. دا یادونې وړ ده چې ترکیې هم په دې وروستیو کې په عراق او سوریه کې هوایي بریدونه پیل کړي دي. د یمن د ولسمشر منصور هادي ملاتړو له حوثي جنګیالیو سره تر سختې جګړې وروسته د دغه هیواد یوه ستره پوځي اډه نیولې ده. هادي ته وفاداره جنګیالي وایي په دغه جګړه کې حوثي ډلې ته درنه مرګ ژوبله اړولې، خو حوثیانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي.
د یمن د ولسمشر منصور هادي پلویان ادعا کوي چې له حوثي جنګیالیو څخه یې د دغه هېواد لویه نظامي هډه نیولې ده. منصور هادي ته وفاداره جنګیالیو زیاته کړې چې د دغه هډې د نیولو لپاره یې له حوثي ډلې سره سخته جګړه کړې ده. دوی وایي د جګړې پر مهال یې د حوثي ډلې لسګونه جنګیالیو ته مرګ ژوبله اړولې او یو شمېر یې نیولې دي. د راپور له مخې د دغې لویې نظامي هډې نیول د منصور هادي پلویانو ته لویه بریا بلل شوې او کیدای شي له دې لارې په تاس ښار کې هم پر حوثي ډلې خپل بریدونه ډېر. حوثي ډلې د منصور هادي د پلویانو د دغې ادعا په اړه څه نه دي ویلي. د سعودي عربستان په مشرۍ ائتلافي ځواکونو د یمن په جګړه کې د منصور هادي د پلویانو ملاتړ وکړ او د تېرې مارچ میاشتې راهیسې پر حوثي ډلې هوایي بریدونه کوي. د ملګرو ملتونو د راپور له مخې د یمن په جګړه کې تر دې دمه تر 3000 ډېر کسان د هند ممبئی ښار ته چیرمه د یوې استوګنیزې ودانۍ د نړېدو له امله 11 کسان مړه او ګڼ شمېر نور ژوبل شوي دي. چارواکي وایي د دغې درې پوړیزې ودانۍ تر نړېدو وروسته ژغورونکي ډله د پیښې ځای ته رسېدلې او شپږ کسان یې له خاورو ژوندي راایستلې. چارواکي زیاتوي چې په پیښه کې ژوبل شوي کسان نږدې روغتونونو ته لېږدول شوي دي. راپورونه وایي په هند کې ډېری ودانۍ د حکومت له اجازې پرته جوړیږي چې له امله یې ډېری وخت دې ته ورته پیښې رامنځته کیږي. د ایټالیا د سیسلی ښار په پالیرمو سیمه کې 515 ناقانونه کډوال ژغورل شوي دي. چارواکي وایي د ژغورنې د عملیاتو پر مهال د 15 کسانو جسدونه هم موندل شوي چې څلور پکې نایجیریایي ښځې دي. دغه کډوال له منځني ختیځ او افریقایي هیوادونو څخه اروپا ته ځي. د ایټالیا د ساحلي ښار په پالیرمو سیمه کې 515 ناقانونه کډوال وژغورل شول. چارواکي وایي د ژغورنې په دغه عملیاتو کې د 15 کسانو جسدونه موندل شوي چې څلور یې نایجیریایي ښځې دي. ایټالیا او ځینو نورو اروپایي هیوادونو ته په دې وروستیو کې د ناقانونه کډوالو تګ ډېر شوی دی. د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو د ادارې د راپور له مخې په روان کال کې ایټالیا ته د 90000 په شاوخوا کې ناقانونه کډوال رسېدلي دي. دغه کډوال د منځني ختیځ او افریقایي هیوادونو څخه دي. ډیری دغه کډوال د مدیترانې د سمندرګي له لارې اروپا ته ځي. د ملګرو ملتونو د راپور له مخې په مدیترانې سمندرګي کې 3500 ناقانونه کډوالو خپل ژوند له لاسه ورکړی چې یوازې 2000 یې د روان کال له پیل څخه تر دې دمه مړه شوي دي. اروپایي هیوادونه وایي په زیات اندازه د ناقانونو کډوالو تګ دغه هیوادونه له ستونزو سره مخامخ کړي دي. د راپورونو له مخې په دې وروستیو کې ډیری کډوال هڅه کوي چې فرانسې او بریتانیا ته ځانونه ورسوي. اوس د سپورت نړۍ ته ورځو. د افغانستان د کرکټ الف لوبډلې د سریلانکا د کرکټ بورډ له پرمختیایي لوبډلې سره د روانې څلور ورځنۍ سیالۍ په درېیمه ورځ په خپل دویم پړاو لوبه کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو 412 منډې جوړې کړې. له دې وړاندې د سریلانکا د کرکټ بورډ پرمختیایي لوبډلې په خپل لومړي پړاو لوبه کې 216 منډې کړې وې. نن د لوبې په درېیمه ورځ افغان الف لوبډلې خپل دویم پړاو لوبه له 145 منډو پیل کړه او تر لږ وړاندې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو 412 منډې جوړې کړې. په افغان توپوهونکو کې نجیب الله زدران ډېره په زړه پورې توپوهنه ترسره کړه او 114 منډې یې وکړې. نور علي زدران بیا د 94 منډو له کولو وروسته رن اوټ شو. له دې وړاندې افغان الف لوبډلې په خپل لومړي پړاو لوبه کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو 158 منډې جوړې کړې وې چې په ځواب کې د سریلانکا د کرکټ بورډ پرمختیایي لوبډلې د 216 منډو په جوړولو لوبه بس کړې وه. سبا د لوبې وروسته یو څلورمه ورځ ده او د سریلانکا پرمختیایي لوبډلې ته د لوبې د ګټلو لپاره د 309 منډو هدف ورکول شوی. ټاکل شوی چې افغان کرکټ الف لوبډله به د خپل یو ورځنی سفر په ترڅ کې د سریلانکا له پرمختیایي لوبډلې سره 24 ورځنۍ او 41 ورځنۍ سیالۍ ترسره کړي. نن په کابل کې د باسکټبال څلورم پړاو سیالۍ د کابل او ولایتونو د لوبډلو ترمنځ پیل شوې. د باسکټبال فدراسیون چارواکي وایي په دغو سیالیو کې د کابل دواو د ولایاتو اته لوبډلې ګډون کوي چې موخه یې د ملي لوبډلې لپاره د غوره څیرو ټاکل دي. د باسکټبال فدراسیون لخوا د بدني روزنې ریاست په ګلخانهی سالون کې د کابل او اته ولایتونو ترمنځ سیالۍ په داسې حال کې پیل شوې چې له دې وړاندې د باسکټبال ملي لوبډله په آسیایي او سیمه ییزه کچه ډېره ښه ځلېدلې او لاسته راوړنې یې درلودلې دي. د باسکټبال فدراسیون چارواکي وایي له دغو سیالیو څخه یې موخه د کابل او ولایتونو له تکړه لوبغاړو څخه ملي لوبډلې ته د غوره څیرو ټاکل دي.
د باسکټبال فدراسیون فنی مرستیال عبدالجلیل وایي د هیواد ملي لوبډلې تر اوسه په نړیوالو اولمپیکي سیالیو کې ګډون نه دی کړی، خو په آسیایي او سیمه ییزه کچه یې څو ځله د سرو زرو مډالونه ګټلي دي. قهرمانی جنوب آسیا را مدال طلا در مسابقات سی سی، مدال طلا در بین 18 کشور آسیایی و در بخش اوناس در بازی‌های منطقه‌ای مقام دوم در لیگ تاجیکستان دارن، همچنان در شهر مشهد هم مقام سیومی را به دست آوردن. د ننګرهار د باسکټبال لوبډلې لوبغاړي وایي دوی ته په ولایتونو کې هغه اسانتیاوې نه دي برابرې کومې چې دلته په کابل کې شته دي. دوی له دولت څخه د توجه غوښتنه کوي. حکم چې ننګرهار کې دی میدانونه هم داسې مکمل نه دي، پولیسو کې دي، د دولت له طرفه کوم یو همکاري نه کېږي زموږ ټیم سره. د باسکټبال په روانو سیالیو کې د کابل په دوه لوبډلو سربیره د ننګرهار، کندهار، هرات، سمنګان، غزنی، هلمند او بادغیس ولایتونو لوبډلې هم ګډون لري. د ټولو لیدونکو همکارانو نه په مننې سره خبري ټولګه مو پر همدې ځای پای ته ورسېده. له ملتیا مو منندویم. تر بیا ښه شپه.